اوس تاسو کولی شئ چې په فری ډول فالورز، لایک او ویو ترلاسه کړئ. د ټیک ټاک دپاره سلامونه نیکې هیلې یو ځلې بیا باور لټون یوټیوب چینل څخه په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، زموږ دا ویډیو د ټیک ټاک اپلیکیشن اړوند ده چې څرنګه کولی شو په یاد اپلیکیشن کې خپل ځان دپاره فالورز زیات کړو. طریقه خورا اسانه ده، خو له هغې څخه وړاندې تاسو دا ویډیو لایک کړئ. که چینل کې نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوې هره معلوماتي ویډیو تر تاسې حتمي در ورسیږي. ګرانو ملګرو، راځو د موبایل سکرین ته. ګرانو ملګرو، هغې دپاره راشئ پر خپل موبایل کې د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاص کړئ. په پروفایل باندې کلیک واخلئ، برا 3 ډاټ کلیک کړئ. لومړی که چیرې تاسو غواړئ د ټیک ټاک اکونت فالورز زیات کړئ، هغې دپاره د خپل پروفایل لینک کاپي کړئ. دوهم، ګرانو ملګرو، که چیرې تاسو غواړئ د یوې ویډیو ویوز زیات کړئ، لایکونه ترلاسه کړئ، نو هغې دپاره پر ویډیو باندې کلیک واخلئ او دغه لینک کوم چې تاسو ته درکول کېږي دا کاپي کړئ. ګرانو ملګرو، په بره ځای کې لینک لیکل شوی، دا لینک موږ او تاسو سره کاپي سو. زه یو ځل بیا پر همدې ویډیو باندې کلیک اخلم او تاسو ته درښیم چې دا ویډیو څو لایکونه لري. که چیرې زه پر دې ویډیو باندې کلیک واخلم، تاسو لیدلی شئ دا ویډیو 2 لایکونه لري. که چیرې تاسو لینک کاپي کړی وي، له هغې وروسته راشئ پر خپل موبایل کې یو براوزر راخلاص کړئ، که هغه هر یو براوزر ستاسو پر موبایل کې موجود وي. زه راځم پر خپل موبایل کې دا براوزر راخلاصوم. کله چې ګرانو ملګرو دې براوزر ته راغلی، په بره سرچ برخه کې ولیکئ زوپیا.com. ګرانو ملګرو، تاسو د زوپیا نوم ولیکئ، همدا ویبسایټ ستاسو مخې ته راځي. ګرانو ملګرو، د ویبسایټ نوم تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري، زوپیا.com. تاسو به راسئ پر همدې لومړني ویبسایټ باندې به کلیک واخلئ. ګرانو ملګرو، دا د ویبسایټ نوم ده. راځو همدا کلیک کوو. همدغه ډول ګرانو ملګرو، همدا شین ټیک مار او دا شین نښان باید ولري. په بل ویبسایټ باندې کلیک مه اخلئ. ګرانو ملګرو، راځو پر همدې ویبسایټ باندې کلیک اخلو. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. لږ انتظار ورته کوو ملګرو. په لومړی که چیرې تاسو غواړئ فالورز مو زیات شي، نو هغه اپشن هم شتون لري. دوهم، که چیرې غواړئ یوې ویډیو ته لایکونه ترلاسه کړئ، نو په لایک اپشن باندې کلیک واخلئ. د هر په نوم اپشن باندې ده. ګرانو ملګرو، کامنټ هم زیاتولی شئ، هر اپشن دلته شتون لري. زه غواړم خپلې ویډیو دپاره کامنټ زیات کړم، نو زه به راسم پر کامنټ اپشن باندې به کلیک واخلم او هغه لینک چې ما د ټیک ټاک څخه کاپي کړ هغه به کلیک کوو. دلته په سرچ اپشن باندې کلیک اخلو. لینک موږ آلریډي کاپي کړی و، هغه مو دلته پیسټ کړ. دا اوس 2 دقیقې وخت نیسي. ګرانو ملګرو، لږ انتظار ورته کوو. زه ریکارډینګ دلته سټاپ کوم تر څو دا وخت پوره سي. ګرانو ملګرو، په سرچ اپشن باندې به تاسو دغه ډول باندې کلیک واخلئ. اوس یوازې 15 ثانیې وخت پاتې تر څو زموږ ویډیو ته کامنټس زیات سي. ځینې وخت پر دې کې ګرانو ملګرو اعلانات راځي. که چیرې اعلانات راتلل، تاسو به هغه ګورئ. دا خپل وخت لري، 2 دقیقې یا هم 1 دقیقه. ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی شئ نیکسټ سبمیټ نو. تاسو لیدلی شئ زموږ ویډیو سبمیټ شوه، کمنټ اضافه شو ورباندې. پر دغه ډول باندې تاسو هم کولی شئ ویډیو ته کامنټ زیات کړئ، لایکونه ترلاسه کړئ. اوس ګورئ، که چیرې تاسو غواړئ 25 کمنټ زیات کړئ، 50 یا هم 100، له تاسو څخه به یو دانه انتخاب کړئ. زه غواړم 50 زیات سي، نو بیا به پر دې باندې کلیک اخلو. ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی شئ کامنټس زموږ ویډیو ته زیات شول. په همدې طریقې سره تاسو کولی شئ خپل د ټیک ټاک فالورز زیات کړئ، ترڅنګ یې لایکونه ترلاسه کړئ. دا یوازې یو ویبسایټ نه ده، بلکې همداسې لسګونه نور ویبسایټونه هم شتون لري. کولی شئ ورپسې سرچ وکړئ او اړوند ویبسایټونه پیدا کړئ تر څو ستاسو لومړنۍ 10K فالورز ترلاسه شي پر ټیک ټاک کې. که څه هم زموږ پر هیواد کې ویډیوګانې مخ ته نه ځي، خو تاسو دغه طریقه استفاده کوئ 100% کار کوي. که چیرې بیا هم له تاسو سره کومه پوښتنه وي، کامنټ کې راسره شریکه کړئ، انشاءالله ځواب به حتمي ترلاسه کړئ. میلاویږو پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.